د ننګرهار چارواکي وایي له بند څخه تازه آزاد شوی د وسلوالو طالبان سر ګروپ د جګړې په ډګر کې وژل شوی. د ننګرهار ولایت د رسنیو دفتر څخه په یوه خپره شوې خبرپاڼه کې راغلي چې په پټیکوټ ولسوالۍ کې د هوایي برید په پایله کې د سر ګروپ عمر په ګډون 14 وسلوال طالبان وژل شوي، چې سر ګروپ عمر څو موده وړاندې د سولې هوکړې له مخې د حکومت له لورې له بند څخه آزاد کړی شوی و. خبرپاڼه زیاتوي تر دې وړاندې په بېلابېلو سیمو کې د سولې په موخه آزاد شوي طالبان د جګړې ډګر تللی چې د امنیتي ځواکونو سره د جګړې پر مهال وژل شوي دي. تر اوسه وسلوال طالبانو په دې اړه رسنۍ ته سندي ویلي، خو بلخوا د ننګرهار پولیس وایي چې د چپرهار ولسوالۍ د ډکې په سیمه کې د طالبانو له لورې یې 2 فایره د میزایل مرمۍ او 2 حلقې ماینونه او 1 ریموټ کنټرول کشف او خونسا کړی دی. د ننګرهار امنیت قوماندانۍ پولیسو په تېرو 24 ساعتو کې د جلال آباد ښار او د ولسوالیو په مربوطاتو کې 10 تنه د بېلابېلو جرمونو په تور نیولي، چې په دې کې غلا، غصب، قتل، قاچاق، جنګ مغلوبه او داسې نورو جرمونو کې شامل دي چې په خپلو جرمونو اعتراف کړل چې رسماً عدلي او قضایي ارګانو ته معرفي شوي. بل لور ته په ورته وخت د اطلاع په اساس باندې چې د چپدار ولسوالۍ په مربوطاتو کې په یو کڼواله کې 3 داوان مرمۍ او 15 دانې مختلف نو میلونه چې په ډېر مهارت سره ځای په ځای کړي وو، پوښتنه چې زموږ هېوادوالو ته ملروب لاړی، د پولیسو لخوا کشف او خلاصا شو. لا کابل څخه قطر ته د سولې مرکزی پلاوی سفر سبا ته وزنډید. لا کابل څخه قطر ته د سولې د مرکزی پلاوی سفر چې ټاکل شوی و دوشنبه له غرمې وروسته ترسره شي، د ځینو تخنیکی ستونزو له امله سه شنبه ته وزنډید. د افغانستان د اسلامي جمهوریت او طالبانو مرکزی پلاوی په قطر کې له شاوخوا 10 ورځو بحثونو وروسته د سولې خبرو پر تګلاره هوکړې وکړه او بیا یې له مشرانو سره د سلا مشورې لپاره 3 اونۍ خبرې ودرولې. ټاکل شوی و چې کابل ته د مرکزی پلاوی راغلي کسان دوشنبه له غرمې وروسته قطر ته ولاړ شي. د سولې په چارو کې د دولت وزارت مطبوعاتي دفتر او د یاد پلاوی یو غړی د جزئیات له ورکولو پرته وایي چې دغه سفر د تخنیکی ستونزو له امله سه شنبه ته وځنډیدلی دی. د مرکزی پلاوی غړی فوزیه کوفی هم کابل کې خبریالانو ته وویل دغه پلاوی به سه شنبه قطر ته ولاړ شي. دا په داسې حال کې ده چې ټاکل شوی وه سه شنبه د مرغومي په 14:00 د دواړو لورو مرکزی پلاوی دوحه کې د سولې خبرو دویم پړاو پیل کړي. د افغانستان اسلامي جمهوریت مذاکراتي پلاوی د پراخو مشورو او نظراتو او د دولت د رهبري او ملي مصالحې عالي شورا د هدایاتو اخیستلو نه وروسته د مذاکراتو د دویم پړاو د پیلولو په موخه په ټاکلي وخت بیرته به مذاکراتو ته ورشي. د افغانستان د سولې پروسه پیچلې ده، مګر دولت او مذاکراتي پلاوی د افغانستان د خلکو د غوښتنې او د ملي ګټو په نظر کې نیولو سره د دې پروسې د بریا لپاره پوره هوډ او ژمنه لري. په ننګرهار کې یوې 14 دوه سیمه ییز پولیس په جلی د ولایت مطبوعاتي دفتر وایي د جلال آباد ښار 4 ناحیې اړوند سبزي مارکیټ ته نږدې د چپرهار ولسوالۍ د محلي پولیسو پر موټر د ځای پر ځای شوي ماین 14 شوې ده. تر اوسه د 2 سیمه ییزو پولیسو د وژل کېدو او 3 نورو د ټپي کېدو خبر تایید شوې ده. د دې پېښې مسؤلیت لا تر اوسه چا نه دی منلی. بلخوا جلال آباد ښار کې د 40 میله وسلو د قاچاق په تور یو تن ونیول شو. د ننګرهار د والي وایا نتاولا خوګیاڼی وایي ملي امنیت ځواکونو 13 ورځ د جلال آباد ښار 4 امنیتي حوزې اړوند بیز اکمالاتي سیمه کې یو تن له 40 میله تفنګچو سره یو ځای نیول شوی. د خوګیاڼي په وینا نیول شوی کس د چپرهار ولسوالۍ اوسیدونکی دی او په خپل جرم یې اعتراف هم کړی. کندهار کې یو پولیس خپل 8 ملګري وژلي. د کندهار ولایت پر غنداب ولسوالۍ کې یو نفوذي پولیس خپل 9 پولیس ملګري وژلي دي. د راپورونو له مخې 13 شپه د کندهار ارغنداب ولسوالۍ په سرکاري باغ سیمه کې یو نفوذي کس پر ځانګړو ځواکونو برید کړی او 9 تنه وژلي دي. ویل کېږي چې وروسته برید کوونکی نفوذي پولیس هم د نورو پولیسو په ډزو کې وژل شوی دی. که څه هم د کندهار د امنیت قوماندانۍ له دې پېښې ناخبري ښایي، خو د پولیسو ویان جمال ناصر بارکزی وایي چې په ارغنداب ولسوالۍ کې ګډو افغان ځواکونو د پرون ماښام راهیسې ګډ پوځي عملیات پیل کړي، خو د یاد ولسوالۍ په بېلابېلو برخو کې له وسلوالو طالبانو سره په جګړه کې ښکېل شوي. بلخوا د طالبانو د نظامي چارو ویان ذبیح الله مجاهد د یوې خبرپاڼې په خپرولو سره ویلي چې په ارغنداب ولسوالۍ کې د سایوان په نوم د یوې پوستې د سرتیرو ترمنځ خپلمنځي نښته شوې چې له امله یې 14 سرتیري وژل شوي دي. نوموړی ادعا کوي چې برید کوونکی له ګڼو شمېر وسلو او مهماتو سره دوی ته تسلیم شوی دی.